تورخم دغه دروازه چې ونې وڑان دی دا د زینو ستونزو له امله د خلکو په مخ تړل شوی و نن رسممن بیارته د سوداګری موټر او مسافر په پر مخ پرانستل شو د تورخم <applause> کمیساری مسولین وايي تر ورځې پاکستانی چارواکو سره د تورخم دروازه په پرانستل کېدو هر ارخیزي خبري وکړي او د هغو مواردو پر سر او حکم تل تر رسیدل چی ل عملی دروازه بند شوه و نن دروازه شیدا د د تاګور اتاګ او د مسافرینو پر مخ باندې الحمدلله چې پران استال شو او پرون پاکستانی شرواکو سره مو یو جلسه درلوده پاغي جلسه کې دغه پریکړه وشوه چې بس گیټو دروازه په خلاصي کې ان شاء الله آینده د پاره به د ستونزو د مشکلات ان شاء الله نه رامنست کې د کمېسار په خبره د ترانزیت پرachtetیا پا په اړه پاکستاني لور سره هم خبري شوه او ترانزیت پاور سره نور هم وغوړیږي او دې ټریډر د ترانزټ مبارکه هم خبره وشواله چې نور به هم د تاواد برکه الحمدلله اوسې موږ چې کوم عواید دی د نو میلیونو افغانه یونه تر شلو 52 میلیونو پر روزانه د مشواید دی خو امکان شته ان شاء الله چې د لپاره تنظیم او ترتیب برابر کو نور به هم په دې کې پرمختګ وشي دی الله په فضل سره د تورخم دروازې تړل کېدل عمله د واړو خووتہ ګنشمیر مسافر او سوداګریز موټر بند پاتې او څورزه راهي سي د دروازې خلاصېدو ته په انتظار اوچې نند هر ډول تګ راتګ لپاره په هدي ډول پرانستل شو